اللہ قرآن شریف کے فرمائی اللہ لا الہ الا ہو کہ دے عبادت لائق بے زمانہ بل سوک نشتا واقعی کا سوک پہ عبادت کے اوپا بندگے کہ دا اللہ سر شریک گرنی دتا مشرک او کافر بھی لکی عبادت پہ یو خاص طریقہ دا خود بندگی کون او پہ انتہائی آجزے او تزلل سرا اللہ تزاری کون یو خاص طریقے سرا دا عبادت او بندگی و من صرف دا اللہ کو دا با جبم کو پا عقیدہ کے بم کو او پا عمل کے بم کو دین ادا معلوم شو چی بندگی دا دا اغا چاکی گی که دا اغا ندلوی طاقت خاون بل نشتلی او دا دی بندگی با خود اجر مورکی ثواب با مورکی دا دی چی دیو نقل عذاب با مورکی نرسا اللہ فرمائی چی لا اجمعنکم الى یوم القیامة یولو یروز دا چی اغیت دا قیامت رزوی اغیت با تاسو جمع کن چی دا دی بندگی ثواب دل در کن او که زمان بندگیم نیکلی چه بیاد آغی سزا دل درکم او چه دمرا ملوی طاقت ده چه بندگی ما سر مناسب ده چه زمانو که نو بیا بده تاسو لخامخا یو روز که دا طاقت ممشه چه تاسو را جمع کم ومن اصدق من الله حدیثا رب العالمین ده دی دلائل پا قرآن شریف کی ویلی دی لگ ندیر چه خدای و دا مخلوق دا پاسی دا قبروننا دا با اللہ را جم دی کئی دا اللہ تا سگران خبرانا دا اللہ وی چیزا کم کار کول غوانم او صرف کنو ایمنوم کیگی کن مانا شا انما نرقول لہو کن چی منور تدوو چی شا فیکون نشیبا اللہ نستڑی کیگی پیو کار او نچا تا جت لری نگل کار تا نمیسری تا ننقشی والا تا ننجینیر تا چا تا اللہ محتاج ہے ندی دا ٹول اللہ تا پخپلا محتاج ہے دی نو اللہ دل تا دیر خشتا دلیل وی ویزب ام دا قیامت روز تراجمکم وی ومن اصدق من اللہ حدیثا اللہ وی دا زمان خبر دا او زمان رشتون ذات بل نشتا نو چیز خبرو کم اگر رشتیا دا رونو دا گر وستا چی دا ٹول مخلوق اللہ را یوزے کی دا ٹول ٹول با دا قبرو نبربن پاسی لنبی جامع بخده ابراہیم علیہ السلام نور کئی اگر سر یو ظلم شویو چکم وقت اور تا غرزاو نو جامعیتی وستیوی بربن کڑی یو دا غی دا یدیتی و فضیلتی جوزی وی نو اغل با جامع ورکی اول من لنبی اگر سوک یکسا شیغت با جامع دا قیامت پر رضواغ وستولی شیغی با ابراہیم علیہ السلام او دا خلق که دا قبرون نپاسی دا بخپیب لخپیبیں او طول بنا سونتی کما بدعناکم اللہ وجی سنگ میں پیدا کرے وی پا اقا شکل بطول دا قبرون نپاسی رستو بے خدای قدرتی تاور برابر کی جامع بمولور کی پروردگار او دا سونتونو دا سشتم بمولا اللہ قدرتی برابر کی چی طول پا دے میدان کی ادرینو ہر یون بدری تا پوسونکی گی یو تپوس بردی کے گی چی عن عمری ہی فی ما افنا ہو عمر دے سکے تیر گی او یو حدیث کی عن شبابی ہی را غلے دے خصوصا دا زوانے تپوس پمپ کے کے گی دا عمر بم کی گی او پا عمر کے دا زوانے زکا زوانے کے انسان تس تکلیف رکاوٹ نیچے عبادت دے والی نہ کئی دا عبادت اس رکاوٹ وطنی او دا عمر تا پوس بکی گی او زمون خلق و عمر بیزایا تیر کو دا عمر نمون فیدا وانا غشتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا ترمیدی حدیث تیر جلد ثانی چی گوری میرا بانیو کے خوز من صحت کلی برزک چی جوڑے نو عملو کا چی بیمار شی گوری نشکو لے بیا بیا چی سلی ناجوڑا شی پکٹ کی پروتی بیا پا ولالا من نشکو لے بیا پناستا نشی کولے بیا ادست نشی کولے بیا حج نشی کولے بیا عمرہ نشی کولے بیا دا چا مریض عیادت و بیمار پرسی نشی کولے دا ٹول ثوابو ندی دا دی غریب ندا ثواب قسے ٹول لارے ختم شوے او یو حدیث کرا دی دام پا ترمیدی شریف کے حدیث تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا مریض العبد و سافر
چې کوم وخت یو انسان بیمار شي او یا یو انسان مسافر شي او په سفر روان شي، نو چې کله دی بیمار شو او د پروخ صحت کې کم عمل کړي په بیماری کې ولا غلی کلی کېږي، او چې کم سړی مسافر شو او د په کلی کې کم عمل کو سفر کې خواغه سے بند نشي کولی ام اقه سے اقه عمل وللی کلی کېږي. اور الله سونه مهربانه دی چې ته جوړې او ته نیک اعمال کې او بیمار شوې هغه د نیکو اعمالو اجر در لپاره بیمارۍ کې خدای پاک لیکي، او که ته جوړ او نیک عمل دې ونه کړ نو په بیمارۍ کې تا ځان د دوکه ورکړه برباد شوې هېڅ بدلې نه لیکلی کېږي. که ته په کلي کې او ته خپلې نفل کې او ته ذکرونه کې او عبادت کې او ته مسافر شوې بیا هغسې نشي کولی چې مسافر شوې، نو چې په کلي کې دسې نفلونه او تهجدونه کول په سفر کې به دله رب العالمین د هغې ثواب لیکي. نو چې مریض شوې ګورې بیا عمل نشي کولی، نو په صحت کې ښه عمل وکړه چې مرض کې دله الله هغه ولیکي، او په سفر کې بیا نشي کولی نو چې کلي وطن کې مقیمې نو ښه عمل نیک وکړه چې په سفر کې دله پروردګار هغه ولیکي، نو قیامت پر ورځ به دا تپوس کوي چې عمر دې سکه تیر کړه، او خصوصا ځواني دې په سکه تیره کړه، بیا به څه کوې وطن؟ زموږ نو عمر لاړ برباد شو، ځواني مو تباه شوه، هېڅ نیک عمل موږ په ځوانۍ کې ونه کړ. ټوله ورځ دا خلک دنیا پسې، ټوله ځواني په دنیا کې تیره شوه، او ټوله ځواني په عباسیاتو کې تیره شوه، ټول وخت په موبایل او په نیټ کې تیر شو، ټول وخت د ملګرو سره په یارانه او دوستانه او په منډو ترلو کې تیر شو. فضل روزانه تاسو لږ سوچو کې ماسخوتن چې سملې دا فکر وکړئ چې نن موږ الله سونه یاد کړ او څومره الله یاد نه دی کړی. نن دې څلېرویشتو ګېنټو کې ما څومره وخت الله له ورکو، څونه وخت مې خیرت له ورکو، دا لږ سوچو کې تاسو. نو قسم دې د دې عمر او د ځوانۍ به تپوس کېږي، دویم برسه تپوس کېږي، من عن ماله د مالنا من این اکتسبه او فی من فقه، چې دا دې وګټه د کم طرف نو خرج ته پسکې کو، مال دې حلال ګټلی او که دې حرام ګټلی. نن سبا خلق په دې سوچ کې پراته دي چې پیسہ وګټم او مال زیات کم او دولت بچول رزق خکم، دې ته نه ګوري چې دا حلال دی او که دا حرام دی. قسم په خدای ردې مال حساب کتاب برا سره کېږي، یو روپے حرام چې دی کړي یو روپے حرام او دا دې ګټلی، نشته جنت ته تر سو چې دا غي بدل د سره خدای ته دې اخلاص کړي. زمون خلق خزر داوی توبه و باسا، گوری پردی مال پا توبه نبخلی کی گی، پردی مال پا توبه نبخلی کی گی، بیادر تاویم پردی مال پا توبه نبخلی کی گی. رسول اللہ مبارک فرمائی وی میرا بانیو کے کدا چا حق در باندی پوری دلت انتظام پل برابر کے کا خیرت تلاڑے نا التمالشتا و نا در حمشتا، او چی تا باندی نا چا حق پوری دے اخیرت کی بس کی گی، دا اغی برابر با نیکی تانا خدای علی غلب ورکی، نیکی با تانا کمی غلب ورکی، او کستا نیکی اخلاص شوی نو دا اغا سلوی که دا چا در باندی حق دی دا اغا گناهون با اللہ را لی استا پا دی سٹ پی بار کئی. حضور پاکی او دل تا پوسو کو وی مفلس پی جنے فقیر غریب، وی او دا اللہ رسول وی چاہتا وی وی چی پیسی و سرنی درهم دینار، وی دا خو مفلس نه دی، دنیا کې خو چا سره پیسه دی او بګټي، رشتہ دار به مړ شي دا غنه به وله پیسه راشي، څوک به زکات خیرات کې وله ورکی، لیکن مفلس هغه دی چې د ډېرې نیکې په دنیا کې کړي خو خلکو سره ظلمونه کړي او زیاتی یې کړي د بدن او د مال، نو چې قیامت پر الله ته ادریږي نو د نیکې والته روان شي چې پچے ظلم کړی دے داغه برابر نیکی به ته سړی لذی، د چې مال والے دے داغه برابر نیکی به ته غی لذی، او کړه دې نیکی ختم شوه نو دا اغه خلق گناهونه به پر بار کی زمارون ری سخت تر وز د غره خامه خارات لو والا یا حرام یا واد دې تنه و چې دا چا نغلاو کې، حرام دې تنه و چې چا نه ډاکاو کې، حرام یا واد دې تنه و چې دا چا پوله پټه گیر کې، حرام یوا دې ته نه وي چې چا شوتل غلا کې، دا پردی او بچ زمیدار د یو بل لګګیری دام حرام ده، دا بالکل حرام ده. او دا چې دو نمبر شیخ خرسه د ایک نمبر په قیمت قسم دې دام حرام ده.
او چې د ټګي کار کې دم حرام ده واړه په غټو بدله ښه په خو بدله دا ټول حرام ده دا ټول ټګي ده ډېر خلک نیکان خلک صالحان خلک او دو نمبر شی خرڅي او یک نمبر په نومې خرڅي د چین مالی او د جاپان په نومې خرڅي دا ګناه ده دا حرام دي د دې به تپوس کېږي د قیامت پرت او بیا د دې به هم تپوس کېږي چې مال دې کم ځای خرچ کو حلالو کې دې خرچ که حرامو کې دې خرچ کو دا تپوس به کېږي موږ څومره مالونه په حرامو کې لګیا دي څوک پې ډمتوب کوي څوک پې ګناه کوي د چا چې د زوی وادي نو د دنیا په شرابونو او کبابونو په ډول او سرنا باندې پیسې تباه کړي او فضل اسرافونه کوي تبذیرات کوي مال په څه کې خرچ کا په نیکی کې خرچ کا په جومات کې خرچ کا صدقه پیو کا زکات ورکا کنډوله ورکه یتیمانانو له مسکینانو له ورکا جومات له ورکه مدرسې له ورکا په ګوان کې دې کم غریب دی یا پرشته کې غریبانان دي هغې له مال ورکا نو دا تپوس به دویم کوي او دریم به څه تپوس کوي دا علم او د پوهې چې په دې علم او پوهې تاسو نه عمل کړی دی د مولانا به ډېر تپوس کوي دا هغه علم زیات دی پوهه زیاته ده مولانا به دا تپوس هم کوي چې خلکو ته د دینی مسالې کولې په خپله دې پې عمل کړی او که دې پې نه کړی دا تپوس به هم کوي دا هغه نه به زیات تپوسونه کوي تا ته خو هر څه معلوم و تا خو خلکو ته به نیکی نیکی خولا نو تا بیا ولې نیک عمل نه دی کړی تا په هغې عمل ولې نه دی کړی او دا څومره چې عوام دي دینه به هم پویت کېږي دا یوازې د مولا خبره نه ده ټولو ته پته ده چې مونځ فرض دی نو تا ته پته وه نو ولې دې نه دی کړی تا ته خو پته وه چې زکات فرض دی ولې دې نه دی ورکړی تا ته خو پته وه چې روژه فرض ده ولې دې نه ده نیولې تا ته خو پته ده چې خوا کې مسکین او غریبو او اوږیو ولې دې ورسره تعاون نه دی کړی تا ته خو پته وه چې دا حلال دي او دا حرام دي ځان دې ولې نه دی ساتلې تا ته خو پته وه چې پردو ښځو ته کتل ګناه ده او جنې ته به وي تا ته خو پته وه چې پردو سړو ته کتل د ګناه په نیت ګناه ده ولې داسې کړی دي تا ته خو پته وه چې موبایل کې دا ګندونه کتل ګناه ده ولې دې ورته کتل بیا دې هلته ته جواب نی بیا به څه کوې ورسره رسول الله مبارک فرمایي وی الا لا تزول قدما وی د بني ادم قدم به رب نه وی تر سوچته الله د دې درو خبرو تپوس او تپوس الله به کوي الله تپوس ډیر ګران کار دی حضرت عیسی علیہ السلام نه به تپوس کی انت قلت للناس اتخذوني و امي الهه تا دې خلق طويل چې زما او زما د مور عبادت وکي مونږ ته خدایان وای عیسی الله ته پته رچې دا دې نه دی ویلې خو په دې عیسایانو حجت قائم ای ځکه عیسایانو دا مونږ ته عیسی علیہ السلام ویلې چې په هغې حجت قائم کی نو چې کله د عیسی علیہ السلام نه دا تپوس وکي زما رونو نو عیسی علیہ السلام باندې به دومره زور راشي دومره زور چې دا هر ویختنه تفسیر سواوی لیکلی دی یو روایت یې راوړی دی چې دا هر ویختنه به د خولې په ځای د هر ویختنه د خولې په ځای به وینه راوځي تپوس د الله دی د بنده نه دی ابو ورته پره پیدا وایي ما قلت لهم الا الله ما اغه ویل لري چې تا کوم حکم کړی زه دا ویلی شم چې زما عبادت وکړي او زما د مور عبادت وکړي نو الله به پخپله تپوس کوي د قیامت په دې میدان کې بانی به خلق وی دروغ به ډېر وی والله ربنا ما كنا مشرکین الله زمونږ د قسم ګوره مونږ شرک نه دی کړی گناہگار به وی الله زمون دی قسم مون گنا نه کړی ال ته پټول نه شي ال یوم نختم علی افواههم وتکلمنا ایدیهم وتشهد ارجلهم بما كانوا یکسبون جب به بند شي او لاسونه خپې به گوی شروع او په کوم ازمکه چې دی گنا کړی دا ازمکه به خدای پاک حاضر ای آسان کار نه سلور شپېلې بوالی کېږي سلور یو شپېلې چې والی شي نو دا عرصه به دړې ولی شي قیامت به راشي دا اسمان به ټوکړي ټوکړي شي دا غرونه به لکه د مالوچو والوځي او ختم به شي دا نور او سپومې دا عرصه به ټوکړي ټوکړي به شي او دا خلک به ټول مړه شي ختم
بیا اللہ تا پتر ارسو نموده چرا لگی اختلاف پکشتا بیا با دوی مشپیلے والیش اسرافیل علیہ السلام با دوی مشپیلے ہوئی چی دوی مشپیلے ہوئی دا خلق با قیام و ینظرون نیغ باود ریگی طول با جمدی شی کسو ار کلا مر دے جمدی بشی نو بیا با میدان تا دی حساب کتاب محشر چی و توغی تراجم شی نو دری مشپیلے با بیو والی شی دا دری مشپیلے دا دی خبر نخدا چی اس اللہ پا خپل شان سر تجلی کئی او حساب کتاب شروع کئی گی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ درے مشپیلے ہم دیرہ سخت دا خلق ویچی حساب شروع کی گی فیضا ہم طول خلق بیسعقون بے ہوش اپریوزی پیغمبران بم بے ہوش اپریوزی نو رب اللہ نبی علیہ السلام فرمائی دا طول نمخ کی بز سر روچت کما نو چی سر روچت کما فیضا انا بی موسیٰ موسیٰ علیہ السلام بووی نما دا اللہ دا عرش پا بینی ولی او جالی با دا اللہ دا عرش پا بینی ولی وی پا دی نپویگم چی دی زمانا مخ کی بیدار شوی دی در تپت نشتا او کپا کوہی دور کے دی بے ہوشا شوی دا اغی بے ہوشے پا بدل کے دل تا خدا دا بے ہوشے نا محفوظ کردی دی خدا اللہ دا عرش پا بینی ولی وی دریمش پیلے سر بطول خلق بے ہوشا شی نو سلورمش پیلے کیوالی شی نو طول خلق با پہوش کے راشی نو دا غیر نفس با بی حساب کتاب شروع شی حساب کتاب نفس سوک جنت تروان دے سوک دوزخ تروان دے دوزخ تا با سوک دی کافران خو بطول دوزخ تا دی منافقین بطول دوزخ تا دی او پا مسلمانانو کے چکم نیکان دے و صالحان دی اب اٹول جنت تا دی او چی مسلمانانو کے کم فاسقان گنانگاران دی اب ہم دوزخ تا دی سمودہ با پا دوزخ کی بیا بے اللہ دا دوزخ نو باسی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چاہتا عمل نامہ پا خلاص ملاوی گی چاہتا عمل نامہ پا گسلاس ملاوی گی چاہتا من ورائی زہری دشانہ با ملاوی گی تب دانوے کہ ارز بن پا خلاص نسم کنا است اختیار ندے بیا چی خلاص فالج ہوئی نو پا کم لاس پا بیا نیسے او فرشتی خودی پریدی نا خاما خوابے نیسے خی طرف چی چاہتا عمل نامہ ملو شو جنت تب او چی چاہتا پا گس لاس ملو شو او یاد شاد طرف نا ملو شو تب اٹول دوزخ تا دی لومبی چی جنت تا داخلی گی پر پولیس ویرات با تیرے گی بے دا پولیس ویرات تا نشی بچ کے دے ام منکم الا واردوها کان علا ربک حتما مقدویا اللہوی ہر سلی با پا پولیس ویرات ورزی وارد ورود داخلے دو تا وی ار سلی با پی ورزی خامخا دینا بچ کے دل نشتا کچا سر دا خدے طاقت وو نو نیک با پی پوری وزی او کدا اللہ طاقت و سرنو نو پوری و دل نشتا ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ویدہ گا پل دا ویختن نرے دے او دا توری نتیر دے نو چی او پل دا ویختن نرے شی او دا توری نتیر شی نو پا اقل تلل ور تا دیر زیاد گرائن دے پا اقل نشد دے دا خدا پا طاقت بزے جدا اللہ طاقت دا سرے نو بیا سا مشکل ندا دا بجلی چی دا دام یا وزندار شی دے دے انجینئران وی دا دی خپل کے لوہانٹ سی خپل وزنے دے او چھے ٹکور کے رتور بے لینا پس عمر لکھ سات کے پدے نری تار دل ترہو رس دا خویوں مثال میں تاثر در قصتاثر دا پوئے دا پارا نو چھے چا سر دا خدے طاقت وی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لکہ دا بریخنا با پی ور پوری ہو دے کل برق لکا پلک نی دا یو سر نبل سر پوری پدے اسمان کی تاسو بریخنا وینے یو پلک ناری کی پوری ہوئی لان دے دوزخ دے خوا دا دے پول لان دے دا چکم دا پلک پشان پوری وطو دے خو بلکل ناجن مسلمن دے بچ شو محفوظ دے بلکل محفوظ او چکم انسان لگ معمولی اگا دیر نیک ندے اب اکا پشان دا تیزو اسون روانی تیز اس پشان پا منڈا یا دو خانو پشان دا غینا رو براوان
سوک کل خدر منڈا با وی پاغی با روانی او سوک با پیادر رو رو روانی نو دیتا بلانده تو دا دوزخ ورزی دیده پارا بیدا تو وی چیز گناتی سنا سورا جیگی دا مارون چی او جامع خیره نشی نو خلق اینا چی علی خلق اچی چی دا پاک اکی نو پا خواب زمان دی مشران و سر و چل کو دی زنانو دی با تا خوٹکوانه وی دا پر لارا دا سی رکت خوٹکوانه بی وی صابون بی راواغشتو پا چاکو بی رکوٹی رکوٹی پری کر نو ٹیم کی بی واچاو نو آغی پس بی لان دی اور بلاو نا صابون با پا غر ٹیم کی ویلی شو پاو بو کے نو دا جامع بی غی کی واچو لی دا پا خوا طریقہ وا نو بیا بی تا اغا جامع روستی نو تختاو سوبالی باو پا غا تختا دا پاسا بی جامع کی خود دیو سوبالی بی ولی را براو پا سوبالی بی والی اڑو لی رانو لی نو بیا بی شرطی کولی پلاسو بی بیا مگلی چی اغا سخو بتی ہو بس او زمان طالبانو با دا جماعت سبیل سر دا جمع پر جامع وینزلی ار جمعہ با پہر جماعت کے اور بلے دا او جامع بے چولے او بیا بے سبیل کے طالبانو لاسونا پی رابر ہو او خپو باندے پا پی گرد دل او ڈبار بے تیستا نو بیا نور تاوا چھئی نو بیا پی سری ہوئی نو چھ خپا کشنو آگا جامع بیا چھئی دک کرنگے دا دوزخ پا خوٹکوان کی بے ڈبائی پلی تا جامع سوکنا چھئی او خیرن نا چھئی جنت تا بخیرن دا گناہ خیرن او دا گناہ پلیت جنت تا نزی او دا اغی خوٹکوانی سشی دے اندن سب آخو اکتفا مشین کے واچھے نو تاوئیے تاوئیے نو مشین سر پاکی کی او گرم او بم پہ ور واچھے نو ال تبی دا دوزخ پا مشین کے تاوئی او دا دوزخ گرم او بم پہ چھے نو چھے صفا و پاک شے و گناہ تیو رجی گی نو دا اغی نا پس پا بیا جنت تا دے نو توبہ والا ورکی کی سوک دا دا اس پشان دے دا اوخ پشان دے پیادا یا پا منڈا روان دے لان دے دا بے تو لیسی دا سے احسان خبری ندی تب انگ دے علاقہ کی پخوایا وعالیمو یو خسالی ویرا ناقا چتا دا جمعی پا مانزے کی دا پول سویرات دا پول پول تا وی منگ پختو کی دا پول وی سویرات لاری تا جمعی پا مانزے کی دا تقریر کلو چیو پول دے دا ویختن نرے دے دا توری نتیرے دے او مقتدی والا چه اوکلا دا پارامی چرگی والا پوخت نو چه چه پیوس کلا چرگی پیو خوالیان استاجی ویتا دا پرون دا جمعه پا منزه که تقریر کلیو خطبه که چه او پول دیو دیر نره دیو دا ویختناو دا توری نتیره دی استاجی دا دیسه گپ لگو که رشتیا دیو خلق دیارو وینا ندا خواه حقیقت دی دا خو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی او حدیثو کرا غلی دی نستاجی تو پی سنگا دی تا خو ہم چشمی دی مچولی دی کونٹیم دا سر خوچی تپی پی روزی کنا نسا دم درہا با دیز دی بیدہ دم درہی نا پی نشت لی نو خدای تو گو رستاجی اگا دم درہا ما تا مخایا پا اگا تل شل زر قاما کی بدر پسی کم زی گرد اما تا مخایا چیزم پی پاسان پوری وزم اگوی اے وی دانن چی دے کم کارو که کنا دا کل کل کونو موٹروے بے کم داتا نمائی موٹروے سشی دے لکا چی دا اللہ طاقتی کل برق بریخنا پشان بپی پوری وزم اب بڑے جلل کن نو چی دا شپی جلل انوسے و تاواز ورکا وی سلا جالے نا جوڑے مونگ دی دا خوب ویستو وی نا مولا صاحب تقریر کو چو پول دے و دا ویختن نرے دے او دا توری نا تیرہ دے نو پدی جا او ار سلی با پی ورزی نو پدی جا لما چی دما خو کنڈے خو گئی تو خو پدی غٹا لار نشم تلے نو پا غا پول بسنگا ورزا نو انوسے و تقار شوا وی منگ دی دا خوب اویستو مالی او دا شا خواری دا مور کور دی سا چنی شدی مدہ کنا دا طولی اسی خبری دی دا اقل خبری دی خام خواب پی ورزی اس سوک پاتے کی دی نشی ورزی با فرشتی دی پریدی چتا ورزی با کدا خدا طاقتی خوبو بری پوری بوزی او کدا اللہ طاقت نی نولان دی سشی دی لوی دوزخ دی بیا اللہ دی مساد لیکن انشاءاللہ
یوزل رسول اللہ مبارک او فرمائے وی دا نور و خلق و پنسبت منگر لگیو آدم علیہ السلام نوالا تر قیامت پورے چھ سمر مخلوق تے فدی کی منگ دیر لگیو منگ سمر ایو وی منگ دا سیو کنا لکہ دا تور غوی پشاچی او رکوٹ سپین دار یا دا سپین غوی پشاچی او رکوٹ تور دار دمرا منگ لگیو دمرا دا نور مخلوق دمرا دیر دے لیکن چھ اگا دیر دیو منگ لگیو نو اقل خداوی چھ اگا و جنت تا دیر دی امنگ با لگ جو لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ پدے ٹولو کے دوئی سے بدا ما دا امتنا خلق جنت تا دی یوئی سا بدا ہوئی نا دی شپک شلی سپونا اتیا سپونا بدا دی امتی او دا باقی سالویخ بدا نور امتنو نا دوئی سے بدا منگ دا امتنا دی یوی سب داغوی ندی انشاءاللہ العزیز دا دا رسول اللہ مبارک و دا قرآن شریف برکت تی دی دوالو سر اخپل تعلق جوڑ کے یو قرآن شریف تلاوت کوئے عمل پہ کوئے او یو دا پیغمبر علیہ السلام مبارک سرمینہ کوئے دا آغا دا سنت و تابیداری کوئے ارسا سائن دی او کدانی نو پیغمبران بوی رب سلم سلم یا خدایا دا مومت تا خیر کا یا اللہ دا مومت تا خیر کا او پا خپلا بم یا ری پا انبیاء او پا پیغمبرانو باندے او دا غینا بام دا قیامت پرستا پوس کئی دا انبیاء اونا دو تا پوسا با کئی حدیث نو معلومی گی یو بات ادا تا پوس کئی گی چی دی خپل قوم تری دین رسول دیو کنا اللہ تا عرص معلوم دی چی حجت قائم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا حجت الودا کے اخیری حج کے طول صحابو تا سوے اللہم حل بلغتو خلقو تاوی ما دین رسول دے کنا نو صحابو ٹولوے آو بیووے ما دین رسول دری زلے و فرمائل وے او نو گوت اسمان تاو چتکلا وے اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد یا اللہ تپ گواشا چی دا قیامت پر روز انکارو نکی چی منگتا دے پیغمبر دین ندی رسول او نوح علیہ السلام براولی نوح علیہ السلام نبتا پوسو کی دین دے رسول دے کنا نقوی او نقیم بوئی چی ما جا انا من نذیر منگ لخو پیغمبر ندر آگل اللہ منگ خستاد عذاب نچای رولی نیو پیغمبر ندر آگل نو دنوح علیہ السلام نبتا پوسو کی من شہودو کا گوان دے سوک دی اللہ اکبر نوح علیہ السلام ورطوئی چی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و امتوہو دا اغا امت زما گواہان نو منگ لو بیا تپوسو کی چی نوح علیہ السلام دے قوم تا دین رسول دے کنا گوئی کوئے منگوی او اللہ منگوئی کوئی چی دے دین رسول دے نو اغا قوم بے وئی دا اختر رو جنو تاو گورا دی اغا وقی ووسا دی خو اغا وق نو دی خو دی رستو پیدا شوی دی او دی گوئی کئی چی نوح علیہ السلام قبل قوم تا دین رسول دے نو اللہ با مونگ نتپوسو کی جواقی تازو خدا نوح علیہ السلام زمانہ کی نوے تازو خو آخری پیغمبر و آخری زمانہ کی وے تازو سنگوئی کوئے نو اس مونگ بورتاو چی اللہ مونگ ستا دا قرآن پا وجہ گوئی کو تا قرآن کی بیلی دی کہ نوح علیہ السلام پل قوم تا دین رسول دی نو مونگ دا اگا قرآن پا خبر ستا پا خبر دا تصدیق کو نو پیغمبر نبدا تپوس کی گی کہ دین دے رسول دے او یو بلم دے چی اللہ با پیغمبرانو تاوی مازا وجبتم واہ واہ تا دیر اگران دا چی دے قوم ستاسو دعوت قبول کریو کنا دے قوم سویلیو تا دیر اگران دا چی پیغمبر گوئی کئی دا خدے پا دربار کے دا چا خلاف خو تبائی شوا رونو دا میدان با ختم شی دا محشر دا میدان دا ازمکا یوم تبدل الارض و غیر الارض دا با خدے پا بل ازمکا بدلے کی او دا موجود ازمکا جس کما دا دا ٹول کانی بوٹی دا چی سمر ازمکا دا دا ٹول با دا قیامت پر اس خود پاک را گنڈ کی یا ڈوڑے باتے جوڑے کی دا غنم و دا ڈوڑے پشان خشت ڈوڑے باتے اللہ جوڑے کی او اللہ بے پدے لاس کی اڑائی راڑائی اڑائی راڑائی با والارض جمیعا قبضتہ یوم القیامت
والسماوات مطويات بيمينه وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون دا أرس دا سيدي لك دا جي پدي لاس كي وشي ونسم پدي بل كي ونسم أو دا سي چري چري اي كمو ٹوٹي ٹوٹي اي يو ركوت اي غن دي پاپڑ مدي لاس كي نوري يو دي كي أو زور ور كم أو ٹوکلي ٹوکلي اي كم دا سي بي دا دي الله دا سي دي جي خدا لاس كي نسي پدي صفت الله خبردار دي ارس دا خدای قبض قدرت کی دی او دا قیامت پرس دا خلق طول ملکی نو بیابا اللہ یا واس کی لمن الملک اليوم نن بات شید چا دا نداوار اس سوک ببیانی نبا سوک آواز ورکی اس سوک کے طول چپ پاتی شی نو اللہ با پخپل جواب ورکی آواز باو کی لله الواحد القهار بات شید اللہ دا اغا اللہ چیو دے او دل زور ور دے دا دنیا بادشاہان مادشاہان دا ڈول بسر نگون دا قیامت پر رضو لڑ زمارونو جنتیان خوب جنت تلل چکم لومبی جنتیان دی او دا ٹول سردار با محمد مصطفی وی صلی اللہ علیہ وسلم او چی جنت تن نو دی بیا جنتیان نو رسول اللہ مبارک فرمائی دا جنت دروازہ بزوام ٹولو مخ کی بزمو مستر حساب کی گی او ٹولو نمخ کی بزو زمو مد جنت تا داخلی گی مجھے حلقہ قوڑا بوم دننا نباوازو شی سوکے نزبو ایم کے زیما پل نم بوالما امت را سردے نوی بکا امر تستا متعلق ما تا حکم شوے دے چھ دی راشی نو دتا و دروازہ کلاوے ادنا مخ کی بچا تا دروازہ نکلاوے نو رسول اللہ مبارک فرمائی وی پڑیر وی ٹیلو بیڑا بدا مومت پاسر جنت تا داخل شی اللہ دیم دیکی افشام شمار کی دیڑا لکی دیم اللہ شمار کی دمون گناہ خورون دیر زیادہ رہا زمون نیکی خو نشتا من خو دیر زیاد کمزوری و دیر گنانگاری خدا اللہ دا رحم و مید بساتو او دا خدای نبا تما کهو او اللہ نبا سوال کهو منگا اللہ ندا سوال کهو چه خدای کتا من پا دیخ پلو گناہون و راونی سے نو خدای من ستا پی خدایی نزیادی که خو منگ بغر کهو تباش او که اللہ تا من او بخلو مفتو که دیو بخلو گناہ دی ماف کلا نو ستا خدایی پی نکمی گی و اللہ من تا بڑی لوی خیر بلوش نو خدای دی پا دغڑا لکی جنت تا داخل او باقی با دوزختا و غردولیش نو دوزخت بیاری خطرناک عذاب دی زمارو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائن وی دا دنیا دا طول اورونا چرا یوزے کے دا دنیا اورونا سری دا سمر پا غرونو کی چکویلا دا دیتا تیلے ورتکا سمر چی پیٹرول دی دیتا مورتکا سمر چی ڈیزل دی دا خورو تیل دی دیتا مورتکا او چی سمر گیس تی پا دی زمکو کے دیتا مورتکا او چی سمر لرگی دی خشاکون دی دیتا مور ورتکا وی وی دا بسو نوری چی طول دنیا کی دنگل اور والی او طول دنیا کی چی دا سمر کویلا دا او دا سمر مادنیات تی او گوگل دی او بیاد پا دی که اغبل شیع دی اغا دی کال تو سنو کی چی کم شیع چی بارود دا طول چی اور والی نو دی سر چی او کم او یا دمر نور کی نو دا دوزخ اور دمر زیاد تی نو صحابو دا حضور پاک نتا پوسو کو وی دا اللہ رسول دا کافی دی دا دنیا دا اور کنا وی نج دا دا دوزخ اغردی دا پاسا یو کم او یا چند نورم زیاد تی او حدیث پاک کی رازی کہ دا دوزخ اللہ پیدا کو نو زر کالا دا بل شو بل شو بل زر کالا نو دا زیر شو نو زر کالا بیا بل شو نو تک سر شو نو زر کالا بیا اللہ بل کو نو تک تور شو نو حضور پاک فرمائی اس دا دوزخ اور تک تور دے ہوئے او چی دا مخلوق پکی وروا چی زمارونو او ہو وجود دا کافر بسوم رائی اللہ دیب ایمان نصیب کی دیر سو ہو مستو حد یو دا جام غاق بیدو حد دا غر عمرے دو حد غد دری دری نیم سلور کلومیٹر اکی غٹ غر دے او دا سرمن پیڑوالی بے دو او یا گزائی او یا گزائی او دا ناستی زی بے سم رئی لکا دا جیدے او دا مکی پا میانس کے اتسلوی خمیلہ کے بسر ناستی دون غٹ وجود بے دا والے کہ دوم غٹ وجودی وی کہ دا دوزخ دا اور خوندو سکی
چې پټي وجود خو پیاو لوخړه بشي پیاو سات کې چډيري چې خټکیږي پکې دا په دوزخ کې پراتی. الله دې مساتي زمارونو زمار قسم په خدای وړي سخت مرحله منتمخ کې را روان دا دوزخیان بدن پسې جبر راکایږي دری میلا او شپگ میلا با پا دوزخ کی جب راکایگی او دوزخیان با والا پیو بلا با پا جب و خپیگ لی او دوزخ کی للمانان دی با نسو دی تکو نبور کئی ماران دی پکی نبس کی نبس دی تکو نبور کئی او سعود پکی او غر دی اغیطا بخیجی پا زرگونو کالا کی با اغیطا خیجی چیر دیتا خیجو کچا تا بچ شو نو چې ال توخی جنو بچوالی خوشتن نو بیا برا کزیگی او خوراک بیسی چې اوگی شی نو اللہ تا بچگی کیا اللہ اوگی شو خوراک را لرات نو زقوم و توی مار جلے دا تریخ دی شی دی تریخ او ستغم دی لکه دا کچا کجوری پشان یا کچا املوک پا دی مرے کن خلی او غنیم دی پکی دا بوالا اللہ تا که دلی روڑی چی هاں واخ لے نو چی دیه دی خلی تا کی و دی مرکی به اون خلی نو چه غیبا کی نو دی بوی که پا دنیا که جب دمونگ مرکی شی اون خطا اخو با پاوبو تیره دا نو چه غیبا کی چی یا اللہ او براکا و این یستغیث و یغاث و بما این کل محلی او براکا نو ببا کم زیوی دا دوزخ پا ویخ که دی جهنمیانو وینه زوی نوونا غول متیاز قی الٹے دا خدا یو یو چی دون غٹ وجود دے او دا پا اربونو کرولونو خلق دے دا با لکا دا سیلاب لاندے بیگی و خوٹکے گی با دا غول او متیاز او نوونا او وین زوے دا با خوٹکے گی اب والا خدا دا اور پا کڑی کے روڑی ہاں دا با والا نو چی یشوی الوجوه نو چی دے مخ تیرا نزدیکی نو حدیث کی رازی چی دا مخ سرمن بیتی پاگی کے لان دیرا پریو دی نو دی خو مرے کی شین خطے دے نو پا خلو بے وروالی نو فقط تع امعاءهم نو کلمے باتی لان دیو غرزائی او باقیو بابا اللہ راوالی حمیم نو پا دے سر دا پاسا بے ولدوی کی نو ابا دمر گرمی چی پا سری ولوالی نو دا خپو تلو تا با تلان دیو بیگی خو مرک شتانا دا خو دنیا کی پسری مرک رازی التا مرک ختم اللہ با مرک دیو گٹ پا شکل کی راوالی او عیسیٰ یحییٰ علیہ السلام لبا چاڑاور کی برک گڑ بھئی ویدا لال کا او جنتیانو تب آوازو کی وی جنتیانو راشے در سر راو گو رہے او دوزخیانو تب جنتیان بھئی جولو باسی ما دا جنتنا او بیری دوزخیان بھئی کہ رحم میرا ماندے جو راغی دوزخنا مباسی گاو تو ویدا پیجنے وی آو ویدا صدی ویدا مرگ نو یحییٰ علیہ السلام لبا چاڑاور کی علامہ عینی پا شرح دا بخاری لکھر لی دی نو اگر باغا لال کی نو اللہ باوازو کی خلودن لا موت باس مرک ختم امیشہ امیشہ جون دے وی کس جنتیان دا خوشالے نا سوک ملکے دے نو جنتیان با دا خوشالے نا ملوے دکا آگی خو خوشالو کی پراتے دی او مرک لا او کدا غم نا سوک ملکے دے نو دو زخیان با دا غم ملک شوے مرک ختم طولو مر جنت دا نیک دا پارا او طولو مر دوزخ دا با دمال دا پارا دا غی خوراک دے و دا غی سکاک دے او منگ سمرا نن دا کفر طرف تا مخلوق روان دے دا پیسے دا پارا او دا دولت دا پارا او دا دنیا دا لالچ دا پارا رونو کفر یا واضح دا ندے چی سڑی خدای نمانی ام کفر دے چی خدای نمانی یا واضح دا ندے چی خدای لشریک گوری ام مشرک دے کافر دے پیغمبر نمانی دام مشرک دے قرآن نمانی دام کافر دے دن پورے ٹوکے گئی قسم پا خود دام کافر دے دا پیغمبر مبارک احکاماتو پورے استہزا کئی ٹوکے گئی دام کافر دے حضور پاک چکم دن روڑی دے گئی تسپک گوری قسم پا خود کافر دے دا پیغمبر سنتو پوری خنداغانی کی ٹوکے کی استہزا کی دام کافر دے عمل نہ کی فاسق دے خوچ استہزا کی کافر دے نمون خلق ہوئی جی کفر دیتا ہوئی جی ساری بودتا سجدہو کی بلکل کفر دے و نور اقسام امشتا
نور اقسام امشتا زمون خلق تبا دی دا پیسو دا پارا دا دولت دا پارا او دا دنیا دا مشرع دا پارا سوک لگیای دا خدای حکمونو پوری خنداگانی ٹوکی کئی تاسو نگوری سوک پردی پوری ٹوکی کئی پردہ خو پا قرآن ثابت دا حیاء پوری ٹوکی کئی حیاء خو پا قرآن ثابت دا نو قرآن ایت نے انکار کے ٹوکی کئی ور پوری نکاح پوری خنداگانی کئی نکاح خو پا قرآن ثابت دا بدا ملے تا جائز ویچے مڑا اسم نشتا او یا اسم نشتا دا خود دا خدای دا حکم خلاف ورزی کے سنگ سے نشتا خدای وشتا پیغمبر وی جنت شتا دوزخ شتا عذاب شتا دا قبر او تب اے نشتا دیر خلق مس شوے دے قسم پا خدای دیر خلق ڈاڑا شوے دے دا سے خلق دی صرف دور دود ودری کتاب او گوری او بیا دا دان لوے دا زمانے ابو علی بن سینا جوڑ کی خبر کئی دی مولانا زخب ہوئے گم علکہ تخہ نپ ہوئے گے در ظالمہ نپ ہوئے گے دا دین کتابونا تفسیرونا ٹول پارا بے کی دی او دا دی اخپل احکامات کی تاغہ کب دے کتلی دی یو سلے ستا ستا ویم چی یو سلے میڈیکل کالج کے سبق نہیں وے دی یا یو کامپوڈر دے اگا اخپل درے سلور کال اخپل کورس نہیں کرے او زان لدل تا دکان او باسی دتا دبان دسو کلاچ کئی دتا ڈاکٹر ویلی شی دیخو سرکار نیسی تا سر ڈگری نیشتا او دکان دیکھلے صرف دا اردو دا کتاب پا کتو خو چانا ڈاکٹر نجوڑے گی او نا دا اردو پا کتاب کتو چانا انجینئر جوڑے گی نوالا سرکار تنخواہ ورکی با قیدہ با یوزے کے علم کے پویا با حاصلے ارے با ڈاکٹر او انجینئر تاتا ہوئی نو دا غرنگی دا اردو دو ادری کتاب باز خلق و گوری اگم دا اگر خلق و کتابو نو گوری کی اگر دا دین نخواران نی خواب نو سوکوی دا قبر عذاب کشتا سوک لگی مالا دا دوزخ و دا اسی قسی پسی ریسم نشتا دا بنکوه مستی بنکوه سنگ کی منگا داکتری داکترانو نزدکو انجینیری دا انجینرانو نزدکو لواری دا لوارانو نزدکو ترکانی با دا ترکان سر شاگردی کے نزدہ کے با دا سے خونش ازدہ کھولے گلکاری با گلکار سر شاگردی کے نزدہ کے با دا قرنگے دین با دا عالم سر شاگردی کے او کتابو نبو اینو دین بزدہ کے عالم بنا جوڑے گا دو سرور کتاب دور دو دا من باز خلقو گوری اغم چا دا اغ خلقو کتابو نو گوری جسو حدیث نمانی منکر حدیث دے سوک دا قرآن باز احکامات نمانی دا خونن سبا دا انگریزانو او دا یہودیانو چالو ندی اگوی دا سی سیزو نرستی ری کہ اگر پا منکر اخوار کردی دی او دا مسلمانو پا منس کے اختلاف پیدا کول او جگل پیدا کول او خلق پا دین کے نقطے رہستل نو گوریات ساتے دا مارونو قسم پا خودے دا پیسہ پاتے دا دولت پاتے دی دا دا لگو روزو جن دے او دا آخرت نو یا روز را روانا دا او کل تکی او خویدونو دو زخت دے گوری اللہ دے مساعد خلق دا یو رکوٹی موٹر کی دا لاستان اللہ لالتبا شو او اے اچھا تا چھ شی میلاو شو نو کہ آغا سالی کفر کئی دا خیرت تبا کا خود دنیا کوئی خرق لکنا لیکن دا آغا دا وجہ دا چھ ورپسی شاہ تا روان دی دا ورپسی مفتو کی تبا شو ظالم آغا یو خو پیسین ظالم آغا تا خو بنگلہ میلاو دا ظالم آغا تا خو اربون کربون روپے میلاوی گی نو کہ آغا دا بیدینے خبر کئی نو دست دنیا و تا میلاو شو نو تا تا سمیلاو شو یہ ظالم آغا چیخ پل خدای دے پریخو او دے ظالم پسیش ہوئے پل پیغمبر دے پریخو دین دے پریخو دان لدے طول مرا خیر خراب کو یوم یدعا کل اناس بی امامہم اللہ قرآن کے وئی قیامت پرد بدا چے سوک چا پسی روان دے دے بتے مخ کی دابو پسی خدای را گن کے ٹوڑ مائے اس قرآن ہوئی زنوے دنیا کے چیدہ چاکم مشر دے او لیڈر دے او دا قوم مشر دے او دا مذہب مشر دے دا بتے مخ کی دا خلق بور پسیوی وایا کانا سو آیا او سو اب او تا سو ای اغیبو یا اللہ منگ دا گمراہان کری فآتہم عذابا ضعفا من النار دا گمراہان کریو دل سدا ورکا من خود دا پسی روانو اب او تا سو ای اب او تا ایمانے گمراہان کری فخبل دانم گمراہان کری ولی ما پسی رات دے خدای ام پریخو من پسی را روان شے اللہ بو یو کل دعفون ار یو لبا ڈبل عذاب اس میں لائیوی رونو دا خدای خاطر تمہا رونو بچی ہے
مشران یې کشران یې لویه ده دوزخ بیا ختمېدل والا زندگی نه ده. او که ایمان نه خلاص لاړو قسم په خدای که بیا څه شته تبی ده بیا دوباره بیا دنیا ته راتلل نشته. دا خلک به چغې وي یا الله موږ دنیا ته دوباره ولیږه تو ګوره چې موږ څنګه عمل کوو. الله به وي ول الم یاتکم رسولا تاسو له پیغمبران نه راغلي تاسو ته آیات بینات او احکامات نه راغلي دغه به خوراکي دغه به اوبه وي او جبه به راکاږي ځان پسې او په سټکو به والي کېږي په دوزخ کې چغې به کې الله تا الله به جواب نه ورکوي. د دوزخ چې کوم داروغه دی هغه ته به چغې کړي چې کوم مشره فرشته ده یا مالک لیقضی علینا ربک اے مالکا دغه مالک نوم دی خدای ته سوال وکا چې موږ په حق کې الله فیصله وکړي بس موږ مړه کړي. زر کاله به ورته چغې ووایي څومره زر کاله به چغې ووایي نو زر کاله پس به هغه یو ورځ نه را هغه آواز وکړي انکم ماکسون پراته به یې دیکي نو بیا به الله ته زر کاله چغې ووایي فریادونه به کوي چغې به ووایي الله به جواب نه ورکوي. نو زر کاله به صبر وکړي یاره الله په دنیا کې په صبر خوشحاله ده صبر به وکړو که په دې کار وشو نو بیا به خدای جواب ورنه کړي. نو زر کاله به بیا چغې ووایي نو زر کاله پس چې درې زره کاله پې دلته تیر شو نو بیا به الله جواب ورکړي څه به وایي اخسئوا فیها ولا تکلمون چغې شئ ګورې شئ لکه سپي ته چې بنده وایي په دا دوزخ کې ما سره خبرې ونه کړي په دنیا کې خو ما ژوند در کړی وو که نه نه دې را کړی ښکلی ژوند یې را کړی دی مال یې را کړی دی بچی را کړی دی روغ صحت یې را کړی دی مال یې راکړه ژوند یې راکړه مسلمانۍ رال بیا موږ له خاص مسلمانۍ را کړی دی. نو هغه وخت کې تاسو د شیطان منلی او د الله نه منه الله وایي دمام نه منله شیطان اوس ما ته چغې وهي څه به کوو زما د قسمی سخت ارواز د ختمېدو والا جون نشته. او بیا دا چې کوم فاسقان مسلمانان دي دا به پراتی پراتی په دوزخ کې څه پته لګي یو کال دی سل کاله دي زر کاله دي شل زره کاله دي ارب کاله دي کروڑ کاله دي الله ته پته چې څوک لږ ګناهګار دی لږ په دوزخ کې وایي د دوزخ خو یو سیکنډ عذاب الله به ورته څه وایي الله وی ځکه نه که د دنیا دا ټول عرصه ستا وي د یو سیکنډ عذاب مقابله کې به دې ورکو که نه وی الله که ټوله دنیا زما وي د سرو زرو سپینو ډکه وي د یو سیکنډ عذاب مقابله کې مې ورکو وی رکوټې کلمه مې دنه غوښتې وه چې اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله زه کله دې کافرانو ته چې وګورم که نه ډېر خپه شم دم دا څونه ښکلي دي څومره ښایسته دي د دنیا څومره هوښیاران دي ټول د دوزخ خشر. او بیا چې دې خپلو مسلمانانو ته وګورم ای د خدای نیکبخته مسلمان وطن کې خدای پیدا کړی ای د خدای نیکبخته مسلمان مور او پلار نه خدای پیدا کړی ای د خدای بدبخته جومات کې راته بانګ ویلې کېږي ای ظالم عالمان د تستړی شو تبلیغ والا د تستړی شو نیکان د تستړی شو مستی ولې کې مکاوه د خدای خاطر وکه مستی مکاوه نو خلک څومره مست غټې غټې خبرې اوچتې اوچتې خبرې د کبر خبرې مسلمان ته سپک کتل مسلمان تنګول د مسلمان مال ته سترګې نشي نیولې خو چې چا د چا مال ګیر که بس دا د ما د مور پی دی قرض سودا دومره خلک پریشانه دي دا دکانداران غیبانان بل قرض سودا ورکی بس بیا به منکر شي دا نه راکړي او که منکر نشي نو هغه په اسراف او په تبذیرات او په خواهشات او والو دی دور پسې کړه در به کړه دور پسې کړه در به کړه د ډیرو دکاندارانو پیسې خلکو خوړل او ډیرو وړو دکاندارانو د غټو خوړل دا ولی ظلم کوو موږ دا قیامت ورځ نه مانی بچول دنیا خکه نسول دنیا خکه دا دنیا خواهش ته واغی ټول عمر دوزخ ته ځان له ظالم زیک په دې پراپرټو کې ډېر خلک ګیر دي پیسې به ته والی راکا
او تعالی سره مکه شریک او فلان کې او فلان کې پیسې دی ګیری بیا نه ورکې ځو پسې کر ځو پسې روزانه به پسې دروازه مخې ته والا دا غریبانان دکانداران دا پنځو زرو شپږ گزارو دکان کې چیرې کوټي غریبانانو کړلې بچولا د دې سونه خلکو باندې پیسې پوری نه ورکې د دې غټو دکاندارانو په خلکو سونه پیسې پوری دي دربه کوم چې بیا ته غواړي بدماشي سره بیا لکی مله سر اسمان دی خو دربه کو کر او بعد د دې غټو نه دا واړه ګیری بیا کو نور ولا مال نه ورکې نور بیا اوګرای نه در چې شل درکې نو اصلو مال بدنالي اے دا خدای ظالمانو مه کوئ دا خیرت ځانله مه خرابوئ پردو پیسو ته سترګې مه خړوئ پردو مال ته سترګې مه خړوئ قبر شته تا تا خو بچوله وګټله قسم په خدای که دا بچي وسري په دوزخ کښې نه وی بیا بچوي دا خو ډېره لویه خطرناکه روزه او لوی ساترناک عذاب را روان دی نو بیا به سفارشونه شروع شي پیغمبران به هم سفارشونه کوي عالمان مم سفارشونه کوي قاریان او حافظان مم سفارشونه کوي نیکان رشتہ داران مم سفارشونه کوي سب هغوی ته سزا ملاویږي او سب سفارشونه کیږي نو دا بد عمله به څه نه ګناهونه تېره جي الله به وباسي له دوزخ نه یو نیر دی نهر الحیات ورته وایي هغې کې به یې ور وغورځئ نو صفا به شي خو دا داسې نه چې ګنې دا به ډېره مونده په دوزخ کې خوټ کېږي هغې نه پس به وځي او قبر کې به هم ډبېږي او د آخرت په لویه ورځ به موته سزا ملاویږي اے زکات کې څوک نه ورکوي قرآن شریف کې الله څه فرمایي الذين يكنزون الذهب والذين يكنزون الذهب والفضه ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب اليم سخت عذاب دردناک عذاب وتوروا يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جنوبهم وجباههم وظهورهم هكذا ما كنستم لانفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون دا سرو سپین دا مال به الله راوالي او د دوزخ په اور به ګرم کی او د مخله او شاله او ډډه خونه لو په داغونه ورکي او دا مال به الله راوالي په دې غاله کې به وته واچي او لوی اجتهاب ته جوړ شي او په دې خي وخت کې په ګس وخت په چکونه ولا لګي سبا وي انا مالوکا دستا مالې ما انا کنزوکا دستا خزانه ما نو سر مال زکات ولې نه ورکوي نیک بختو بچوله ډېره وي نو اصوله ډېره وي کلو اصوله ډېره وي او ځان ته به قیامت پر ورځ به د امیل د مار به درته غاړه کې تا تا چولي کېږي وخت کې به شلي قسم په خدای کړې دا بچې په کار او دا خزر په کار دا اور په تختو باندې دا اور په ګرمۍ کې په اور کې داغونه به ورته بیا ملاوي څومره خلک دي زکات نه ورکوي مما رزقناهم ينفقون الله رزق ما درکو ولې نه ورکوي زکات که صرف زکات زموږ د مالدارو خلکو ورکولې خدای ګواه دی که په دې ملک کې غریب سړی پاتې شي حسد او بغض به هم ختم شي منځونه څوک نه کوي که کوي په منډه کوي ځان ته خلاصوي زکات څوک نه ورکوي که چاله خدای مال ورکوي نور ورته سترګې خړې کړې چې څنګه بیا دې ووو دا څنګه مسلمانی ده او چې تپوس ته کوي په هغه لویه ورځ به بیا ګورو سره تا لکه دې نه خو معلومېږي ته ډېر زورور یې ته په لویه ورځ د خدای مقابله کول غواړې ته لویه ورځ جوړ نه منې ته قبر او قیامت نه منې زما وروڼو دا خطرناک ده ډیر خطرناک الله زموږ حفاظت نصیب کړي او خدای پاک دې دا دعا کوي نیک اعمال کوي د پیغمبر مبارک د سنت او تابعداری کوي کوشش کوي چې پردي حق در باندې پاتې نشي کوي حساب کتاب خلکو سره او کوي ورکه ولې غاړ اخلاص کوي زکاتونه ورکوي مه پرېږدې په ځان زکات دا مو وایي چې مال ورکه زکات کنه مال دې کم شو کم دي شي کنه خدای زکات کې ورکه صدقه ورکه پیغمبر قسم خوري چې دا خدای زیاتای قسم په خدای چې الله زیاتای قسم مې راته وخوره زه مې راته خورم زمون خلک نه ورکوي زکات نه غنمو کې څوک اوشر ورکوي نه جوارو کې څوک اوشر ورکوي نه په نقد مال کې څوک زکات ورکوي ټول د سیر مې خپل کور ته وړي ته ورکه وګوره چې خدای پکې برکت ته لاچي که نه اچي خپلې غریبې خور نه ورکه کنه ظالمه غریب خورځې له ورکول شي غریب ورور له ورکول شي غریب وراره له ورکول شي غریب ماما له ورکه د ماما زوی له ورکه ترور دی غریبه له ورکه د ترور زوی له دی ورکه لومبی حق د خپل رشتہ دارانو دی
تخبلو غریبانانو گاونڈیانو دی دا مدرسو کی چکم فقیران مسکنان سبق پئی لنگری نشت دیلا ورکا زکاتو نور کوئے خواہ نیک عمل کوئے دو کہ چی خدای دا قیامت دا لوی روز پا منگا سائنکی یا اللہ تا تم سوال لے خدایا تا تم لازم جی دا زمانگ دلتا رجم یو مرگری دی ماسٹر سیب دا دی شیر پاو دا شاخ موری وفات شوی دا سور وزیو شوی دو کہ چی اللہ مغفرت نصیب کی اللہ دا خیرت خوشحالی نصیب کی او زمانگ دلتا دی بادرخیلو پا دی کندی کی جانی جان محمد وفات شوی اغتن دو کے جی پروردگار مغفرت نصیب کی اللہ دا خیرت خوشحالی نصیب کی وارثان لے خدای پاک صبر ور کی او دمی روزو دا کندی میر عالم وفات شوی دی دما روخیلو دا کندی اعظم خان استاد رور مازولا کاکا وفات شوی دی دبر خط عبدالرحمن وفات شوی دی ارٹ گورون کی پرونی و زنانہ وا دای ٹولو تا دعاو کے کہ اللہ دا ٹولو مغفرت نصیب کی اللہ دا ٹولو دا آخرت خوشحالی نصیب کی معراج الحق بیمار دی پا اسپتال کے دی دیسی رو دا کندی شمشاد استاد کور والا بیمار دا او دا قاسم جان غریب بیمار دی ٹولو تا دعاو کے سمر بیماران دی اللہ دا ٹولو روخ صحتون و شفا نصیب کے او چی سمر مردگان دا ما نمونہ واقشت اللہ ٹولو بخی اللہ دا ٹولو وارثان دا صبر ورکے خدای زمان ایمان نصیب کے زمان سے دوستان دی ابھی دعا گانی غفت دی او بل دوست میں نے دے پی خبر اسے ما سر پٹی لفون خبر اٹھے پک پلن بیمار دے آجی تیلا محمد سے مورم بیمار دا دعا وطاو کہ چاہ اللہ والا روح صحت و شفا ورکی زمان دا جمع نجیب اللہ خان دے اگر بیمار دے اقتم دو کہ چاہ اللہ والا روح صحت و شفا ورکی جو بل بیمار دے اگر مراتا تیلا فونو کا دعا وطاو کہ چاہ اللہ روح صحت ورکی زمان دوستان دی پدے پنڈے کے اغیطہ سے مشکلات دی اور جاویس سے بھی نم دے او اغتا سے غریب پیسو سے دلین دے سے مشکلات دی وطا او دعا وتو کہ جے خدای پاک اگر مشکلات پر خیر باندے بدل کی اللہ دا پریشانوں نہ امن و امان کی اسا دی بعد نور دوستان دی دن نمونہ نہ لو ما دلگ نہ مناسب نہ نم دا بنیر دا مگی وجی سے برا غلیو ما تے بھی جمعہ کے رات خام خا دعا کا تے کنڈو بیماری دا دعا وتو کہ اللہ روح صحت او شفا ور کی بعد بار ملکوں کی زمون دوستان دی اگین دعا گانے غواڑی او کنا مغواڑی نو من سر ډیر اخلاص کی محبت میں نہ ساتی ټول ته دعا وکړه چې الله ولې د خیر او د عافیت زندګی ورکړي الله د پریشانو مصیبتو نو ساتي مسافر ته دعا کوي چې خدای سفر د مشکلاتو نو ساتي خدای پاک مریضانو له روح صحتو نو ورکړي شفا ورکړي دا ډینګي وایرس یاد شوی دی دا ماشی والا دو کہ چې خدای ټول مسلمانان چې کم پکې بیماران دي الله روح صحت ورکړي اللہ دا ټول مسلمانانو حفاظت کی یا اللہ زمون ایمان نصیب کے خدای زمون ایمان نصیب کے دا زوال دا ایمان نہ مساتے خدای دا قبر دا عذاب نہ مساتے ازل قدن دا سخت نہ مساتے دا قیامت دروازے سختو نہ مساتے او پروردگارا دا دوزخ دا سخت و عذاب نہ مساتے جو بل بنی آدم دے اسے ما تو چر پجما کے وتا دعاو کا ما شوما دا اگی دس پریشانی دی او سم مشکلات کی دعاو کہ جے خدای پاک مشکلات پر خیر بدل کی پریشانی خدای په خوشالو باندې باندې لګي او د فتنو آفتونو مصیبتونو خدای په امن کې اوتا دي بچو د پاره دعا کوي چې چا اولاد دي الله نارینه اولاد ورکړي کله چا نارینه اولاد دي الله نارینه اولاد ورکړي چا رشتي دي صالح رشتي ورکړي خدای ته مونږ د رسول الله مبارک سنت او تابعدار کړي خدای د پیغمبر مبارک په سنت او عمل نصیب کړي کله چا په کورونو کې فرشتو کې روانې دي خدای روانې په روغ بدل کړي الله په اتفاق بدل کړي تم مرگری دل لری لری دیر زمون دی جماعت ترازی آقا دا سوات نو دا بونیر نو دیو دی بل دی پی خبر نرازی خدای طول لپا یو قدم جلو نورکی طول لده خیر و دا عافیت زندگی ورکی طول لده پریشان و آفتون نپا من که استادی زمون پا دی ضرباب گلے که ابلو زمون گی اوڑیر خط قریبی دوستو آقا وفات شوی و دا غصنو میری خالد خان آقا دا دعاو که جلی مغفرت نصیب کی دا مور بیمار دا کور والے بیماران دی طول دعاو که جلی اللہ روح صحت ورکی اللہ طول مردگانو بخی تزا مگن راضی شے او دا فتنو آفاتو نم پا امن آمان کیو ساتے برحمت کیا رحمت الرحمن امام نمک کے سجدی رکولو بالکل نہ دے سخت گناہ دا پکے رسول اللہ مبارک فرمائی وی چی سوک دا امام نمک کے رکو سجدی لدی آپ آسی گی وی دے نہیں یری گی چی خدا والا سر دا خر پا سر بدل کی سخت جرم دے دا سے با بالکل نہ کوئے امام پا دویم چند کی ادری کی خکتا چند کی چکم مقتدیان دے امام نمخ کی مخ کی چی ولانی منزی نکی گی یا امام خکتا چند کی او مقتدیان برا ولانی او دا امام نمخ کی منز نکی گی امام نمخ کی بنو درے گئے امام نروس تو بودرے گئے او دا دا موبیل باندے دا باز خلق دا اکاونٹو باسی نو آگی کی بیاولا منٹو نا پری ورگی دا گناہ دا او که موبیل باندے قرض را غوالی
نو خیر دے گی کسے نکتا بعد مرگر کی ٹونا لاری گری دعا گانے غواری اللہ دے تٹول دعا گانے قبولی